Olha a lua. Kasudir Shukriya da ki salam har azab har kahar mein bachta Gran dostano Khyber Pass pe shisha ban ta shukura program darduna rahat shinwari sara نوالو د دې پروګرام کې تاسو ته پته مونږ تاسو ته ضرورتمن حاجتمند غریب مسكين او لاچار خلک رپورت کوو په دې غرض چې هغوی سره مرسته وشي او چارواکو ته پته ولګي وطن کې دننه وطن کې بهر خلک هم دوی سره مرسته وکړه هم په دې سلسله کې ورمانډو میرا جامرود کې خیست امیر کاکا مونږ تاسو ته رپورت کړو لاشاته ګارو کې ژوند تیری او ډېر مشکلاتو سره مخ وو ښه خبرونه مې درلره وړي دي چې دلته ډېر دردمند خلک هغوی مونږ رپورټ یې وکتو رابطه او کړی او سامانتونی را رسولی هغه مرستی دی چې خسته میر کاکا له مونږ ورکو ټول نه اول دلته مونږ ته یو کارخانو مارکیټ کې یو تاجر دی ځای هغه خسته میر کاکا له څلور توړې وړه ورکړه او ورسره دوا چې کوم لوټی غوړی ورک او یو بورې چې دا چینی ورک او دین علاوه هغه چې دی 39200 روپے نقد هم لا ورکړي سعودی عرب کې مونږ یو ملګری مسافر وطندار دغه 15000 روپۍ را لګلی او په ګودر کې مونږ یو دلته لوکل کاسته دغه 15000 روپۍ را لګلی او په ایزی پیسې باندې لاهور کې یو مونږ وطندار دغه 1000 روپۍ را لګلی نو خاسته میر کاکا ته ټوټل مونږ ته راورسې دي 50000 روپۍ او سره نور سامان دا به زه خاسته میر کاکا ته حواله کړم خاسته میر کاکا یو دا والا 5 او دایم والا او 1000 دی دا والا او داغ ځوان 39000 روپۍ داوی مینوالو استامیر کاکا تاسو ته دواګانی کا 50000 روپۍ ورته ورسېدي استامیر کاکا څنګه یې وس خوشاله شوې هر تاسو زه تر څو کوځه د کو الله علی الوت هر کس کاله تاسو ډیر شکریا ادا کی چې سلام هر عذاب او هر قهر نه بچکا ان شاء الله چې موږ سره یو څو کسانو وادي کړی دي چې دوی له موږ کوټم جوړو او نور بدا سلسله رواني په 50000 روپے باندې ظاهر خبره دي کوټه خو نه جوړږي خو په ژوند کې یقین وکړي چې تبدیلی رااله تاسو ته پته و دوړې درک نو دوړې رااله څلور توړي ورسره بورې او خوراک ساک درک نو لا ټول ګوره ماشومان او دا کسې دوړه ول څلور بورې رااله چینی ول راغله غیړی ول راغله 50000 روپے نقد مونږ ته والا کې یقینا چې انسانیت ژوند دی ګوره دی بابا ژوند هیڅ پته نه لګي مرګ او ژوند خو تاسو قسم دی چې دی باندې جنت او ګټل اخرت مو ګټل او موږ در سره مخکیم دا وعده کړی یو ځل بیا ته کو چې خیبر پاس دا کوشش ته چې دردونه په وجه باندې تاسو ته یتیم غریب مسکین او نور خلک داسې رپورټ کو چې مشکلات لري او مرسته وکړو کاکا چارو پیر کړي څه یې پیغام ورک دعا وکړه ورته دعا دعا وکړه ورته الله آی کسم کال بس اور بولی دے نصیب سا ډیر امین امین ډیر دعا ورته وکړه دوستانو یو جهان مننه کو هغه ټولو کسانو کارخانو تاجر چې توړې دوړه وړي چینی ورکړه او سره 39000 نقد روپۍ په سعودي عرب کې مسافر رور 5000 روپۍ یو جهان مننه په ګودر کې مونږ وطندار 5000 روپۍ او په لاهور کې مونږ وطندار غم 1000 روپۍ تاسو امانت 50000 ورسید ان شاء الله چې مونږ وخت وخت تاسو ته همدارنګي رپورټینګ کوو انسانیت رپورټینګ کوو او ورته حقدار به وړاندې کوو چې په وطن کې مونږ ته احساس وشي چې په چنګاون کې څومره غریبان دي چې هغه مرسته وکړي یو جهان مننه الله په امان